Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaim stas ror stas malgari hidayatullah. Ha gawraz rala kami ta chi da har musliman intizar wi. Ji ha nan da da gat akhtar roz zama da video khas da musafir da parda. Jdi musafir ta charta da mahsus ne chi chi yar munga da akhtar na khanduna wa na gista. Da khushalai yawazi munga na balki padi ki akhpal musafir runa hum da zan sare shirikau. نورازای زمون سره اوس بزوم انځنه ده غینه پس بیا بلنی کو او بیا با قربانی کو نورازای زمون سره مصطفی چرته رواني مونږ چې کله مونږ کې بیا به ابو لاله اختر مبارکي ورکي ها اوس راځه مونږ کړو پاتې کیږي هغه دې پاتې کیږي دې نشي او بیا دې کمرې نن دې کمرې دا شام دې او بیا دې شام نا د ابراهيم عليه السلام ټول چې کمرې دا بیا دې باندې چلل او راځه مسافر دې اختر مبارکي مونږ مرغلي سیرې ته و اختر مانځه تا خو دا پاتې تاسو څونه مسافر ہے تو ٹولی دے اختر مبارک سی ٹولو او خدا خسا تو خدا ما خراب زما دے طرف نام ٹول مسافر تھا غٹ اختر ڈیر ڈیر مبارک شا من زمو کو اس با دین بس بلنی کو مسافر تا مبارک وے مسافر تا مبارک بس کپڑے چینج دای بلانی ادے نہ پس وس نمبر دی نو قربان ہے نورادہ دام گورو زما طرف ټول مسافر ته لوی اختر مبارک وي ما او وزیت ناس یو وخه ورکو دغه وا د غټ اختر ورځ او نو اختر خوشاله تاسو ولې د خلکو ګړی بړی مولي دی بلنی مولي دی دغه د غټ اختر ورځ وا او دغه د اختر خوشاله وي نو سره کوم د اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته